سلامونه ډاکټر صاحب جنبش، هله د چروغو جوړ به غوښتل مې چې په دې پوه سم چې ستاسو د نظر جورنالیزم څه دی، دندې څه دي او بنسټونه څه دي. ما په بیلابیلو کتابونو کې د جورنالیزم تعریفونه، دندې او لومړني بنسټونو په باره کې معلومات لوستي دي، خو دا ځل غواړم چې تاسو خپلې تجربې، چې کابو د ژوند لویه برخه مو په همدغه جورنالیزم کې هم په زده کړو هم په عملي ډګر کې تیره سوې ده، نو که لطف کوي د همدغه پښتنو ځواب راته وایس. مننه. د بنسټونو خبره دې کړې ده چې د ژورنالیزم لومړني بنسټونه څه دي. دا ډېره عامه ده او سلګونه تعریفونه او بنسټونه او شیان ورته ټاکل شوي دي. مثلا وظیفه یې دا ده چې خبرول وکي، روزل وکي او بختول وکي. یعنی دا دغه لومړۍ ورځې نه چې ژورنالیزم عام شوه ده دا ورسره راغلی دي. نور هر مؤسسه د ځان لپاره خپل خپل تعریفونه او بنسټونه لري، خو یو شی چې ډیر کسان په هم عقیده دي هغه دغه 15 اصول دي. لومړی دقت ده، یعنی چې حقایق څنګه چې دي هغه سه واخلي. سړی نشي ویلی چې دا سم دي، ځکه سموالی یا رښتینوالی هم یو نسبی شی ده. یو شی چې یو چاته سم بریښي بل ته ناسم بریښي، خو په هماغه شیبه کې چې ته شی اخلي ځان ډاډه کړه او قانع کړه چې دا مې سم اخیستی دي. دویم خپلواکي ده، یعنی دا چې ته د چا لپاره د تبلیغ وسیله نه شي، څه چې وایې هغه په خپلواک ډول وایې. بلې بېطرفي ده. بېطرفي په دې معنا ده چې په هر پیښه کې تر یوې خوا ډېر اړخونه کېدای شي، دوه او څو اړخونه پکې شریک وي. کله چې د یو نظر راخلي هڅه کوي چې ومومي چې نور نظریات کم دي او هغه څنګه په خپل ستوري په خپل خبر او رپورت کې راوړم چې ورخیز ونه پرېښي، نو ته بې طرفه راځي. بل مهم شی چې په تیره بیا افغانستان لپاره ډېر ارزښت لري، بشرپالنه ده. هغه په دې معنی چې هر شی چې لیکي، که رادیو ته وي که ټلویزیون ته وي که آنلاین ته وي، دا دې په پام کې چې زه داسې څه ونه وایم چې نورو ته زیان واړي. یعنی انسان ستا د رپورټ په مرکز کې راځي او دې ته دې پام وي چې یوه کوچنۍ خبره، یو کوچنی عکس، یو تصویر په ټلویزیون کې کېدای شي یو شمېر کسان وځوروي خوږی کې، نو دې ته دې پام وي چې ستا ژورنالیزم په بشر پالنې باندې ولاړ وي. او وروسته خبر او اصلې پکې محاسبه ده، احتساب ده. یعنی چې جورنالیست داسې فکر ونه کړي چې زه چې څه وایم کامل الاختیار یم، څوک نشته چې له ما نه پوښتنه وکړي. او تل باید په دې فکر کې وي چې یو څوک زما مخاطب ده چې دا شیان هغوی ته رسیږي، هغوی اخلي او هغوی اوري، او زه د انسان په توګه کېدای شي چې خطا وکم. په هر شیبه کې چې فکر وکړو چې یو شی ترې خطا شوی دی، تېروتی دی، هماغه شیبه کې سم کړي او جدیوالي ته په پام سره که د بښنې وړ وي له خپلو مخاطبانو نه بښنه وغواړي. نن به په همدې باندې بسنه وکړو، نورې ورځې به بیا په نورو باندې غږېږو. مننه.